اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو نیو ایجوکیشن د 10 په اردو کې پیج نمبر 45 باندې ومنګا یہ مجھ سے جان چڑانا چاہتے ہیں نو دا خزوی خپل خاوند ته چې دې زمانه ځان خلاصي میں نے ان کے لیے کیا نہیں کیا ما د پارسنی دی غړي هانډي سے اچي بوټیا ان کو دی چې کومه هانډي پخ کړی وه نو هغې کې چې کوم ښه پوټی دی هغه مې ده ته چې دی مخې ته کړي او مې دله ورکړي دي گھی کا تار ان کے برتن میں ڈالا او زما سره دوی مینه محبت دی چې گھی کا تار پگھلے ہوئے گھی کی تیرتی ہوئی چکنائی چې ولې شوي چې کوم غوړي دي نو د هغې چې کوم چکنایي ده په سر باندې هغه مې ده ته لوښي ته اچولې ده ده ته مې اچوله ان کے کپڑے دھوئے کپڑے مې دله استری کړلي ساری انزلی استری کی استری کر میری جوتے پالش کیے پیزار میں لو پالش کر لی ارے ہم نے تو کبھی کوئی جمعدان بھی صفائی کے لیے نہیں رکھی اور بیا وی چې ما خو چرته جمعدانی صفائی کرنے والی نوکرانی یو نوکر د صفائی والا هغه مې نه ده ساتلی میں نے گھر کے خرچ میں سے پیسہ جوڑا اور اس گھر پر خرچ کیا او بیا مې د کور چې کومه خرچه ده نو هغې نه مې پیسہ یو روپۍ چې دی هغه مې بچت کړله په دې کور مې خرچ کړله کیا کچھ نہیں کیا ما څه نه دي کړي دې کور دپاره بچے پالے کبھی بچوں کی بیماری آزاری میں نہیں کہا کہ دفتر سے چھٹی لو اور اب کہہ رہے کہ میں چاہتی ہوں کہ یہ گھر بیٹھ کر میری صورت تکی او واړه چې دی هغه مې پاللی د هغو تربیت او پرورش مې کړی دی او د وړو د بیماری په تکلیف کې مې چېرته دا نه دي ویلي چې ته دفتر نه چوټي وکړه او اوس دی وایي چې زه غواړم چې زه کور کې کښېنم او صرف د دې مخ چې دی غسین کوم ارے کبھی تو پوچھئے کہ مرتے ہو یا جیتے ہو نو دا ښځه وایي چې چېرته تپوس دې کړی دی یا چېرته تپوس وکړه چې زه په دې کور کې ژوندی یم که مړه یم زه مړه کېږم که ژوندی یم زما څه حال دی ارے بیٹی اللہ نے عورت کو اتنی ہمت دی ہے کہ سب کرتی ہے اس کا کیا ذکر کرنا میری بیٹی نے تو بوڑھے کلرک نے پھر اپنی بیٹی کا ذکر چھیڑا مگر کسی نے ادھر توجہ نه دی نو بوډا کلک چې کوم دی د بیا د خپل د لوري قصه چې دی هغه خپل د لور قصه یې شروع کړه چې ای لوري الله تعالی ښځې ته چې دی همت حوصله چې دی هغه ورکړې ده او دا کور د هر کار چې دی هغه کوي نو د دې ذکر چې دی هغه څه کوي یعنې د دې ذکر چې دی هغه نه دی پکار تمہارا کیا حال پوچھے صدا کی بیمار میاں منہ لٹکا کر بولے نو دی خاون چې کوم دی منہ لټکانه اداس ہونا اداسې خفقان په حالت کې چې دی هغه ووي چې ستا څه تپوس وکړمه صدا کی بیمار ساده همیشه چې د همیشه نه جوړه یعنی ته خو هر وخت نه جوړی میں صدا کی بیمار تھی اللہ تھے جھوٹ کی بھی نو دا ښځه وایي چې زه د همیشه بیمار یم نو دا ورته وایي چې حد دی د جھوٹ ته دروغ و یعنی ته دروغ وایي میں تو تمہارے گھر آ کر بیمار ہوئی او دا ښځه ته وایي چې زه خو ستا کور ته رانم او دلته بیمار شوم زه خو پلار کور کې بالکل تندرست او برابر ہوں بس کیا کیا کہو ڈاکٹر نے کیا نہیں کہا تھا کہ ناقص غذا اور غم و عالم سے ہی بیمار ہوتی دا ښځه وایي چې څه زه ووایم یعنی ډاکټر چې دی دا نه ویلي چې دا ناقص خراب کمزور خوراک چې د هغې نه او غم و عالم د دکھ درد د پریشانیانو د وجې نه چې دی بیماره شوې ده او تڑپ کر زور زور سے رونی لگی تڑپ کر شدید دکھ او غم په حالت کې په زوره باندې جړا شروع کړه سب نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور پھر نظریں جھکا لی ان ټولو چې یو بل ته وکتل او بیا سرونه ښکته کړل سردی کا غروب ہوتا ہوا سورج بھی ایک بادل کے ٹکڑے کے پیچھے چپ کیا اور کمرے میں اندھیرا بڑھ گیا او د ژمي پرېوتونکې نهرو او هغه د وریځ د یو ټوکړی نه شاته لاړ نو کمره کې دننه چې دی تیاره شوه چڑیا اب کمرے میں بےتابی سے اڑی اور پھر روشندان کے حصے ٹکرا گئی او بل طرف چنچڼه چې کوم دلته ګیر شوې ده نو په بېتابۍ بېچینۍ سره هغه والوته او بیا د روشندان شیشې سره چې دی هغه ولګېده یعنې بار ته نشو وتی تم کتنا بیمار ہوئے میں نے کبھی کسی سے نہیں کہا او بیا دا ښځه وایي چې ته څومره بیمار شوی نو ما چاته دا قصه نه ده کړې چې دی بیمار دی کسی سے فریاد نہیں کی چاته مې فریاد نه دی کړی ډاکټر کہتا تھا کہ تمہاری خاندانی بیماری تم میں اور بچوں میں او بیا یې دا ووایي چې ډاکټر دا ویلي چې ستا خاندانی بیماری ده چې هغه تا کې او ستا وړو کې چې هغه موجوده و
بیان کر رہی تھی کہ میا کړی بیان یعنی بیان دې دا بیان کو دا خبرې کولې چې خاوند چې دی هغه پاڅېدو خبردار جو خاندان کی بات کی زبان کینچ لوگا نو دې د قار شو او دې ته یو خبرداری ورکو چې خبردار گشرته خاندان خبرې وکړه نو جب بدلا راکاغم زبان کینچ لینا کسی کو خاموش کرنا دیکھ لیجیے اب خود جو چاہے کہے سب کے سامنے وہ زور زور سے رونے لیکن ښځه په ژړا شوه چې وګوره چې ځان له څه وي نو هغه ویلی چې خو زه څه ویمه نو زما به دا حل دی اے باپی شریف اب روتی کی آواز گھر سے باہر نہیں جانا چاہیے پولیوزدہ نن نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ دیا نو دې ګوډې ښځې وي کوم چې پولیو د وجې نه چې دی ګوډه شوې ده چې روندارې شریفې ښځې چې کوم دي د هغې اواز د کور نه بهر ته تلل نه دي پکار او د دې په خولې باندې لاس کېښوده مگر وہ اس وقت اپنے آپے میں نہیں تھی انہوں نے وہ ہاتھ جھڑک دیا لیکن بل طرف د دا ښځې چې آپے میں ہوش حواس خپل ہوش و حواس کې نه وه او د دې لاس چې دی هغه یې ټک وهو جھڑک دینا پیچھے کرنا اچھی شراپتی یہ ساری دنیا کو سنایا اور میں نه بولو او بیا دا ښځه وایي چې ښه شرافت دی چې ټولې دنیا ته چې دی دا هر څه وایي او چې زه څه ویمه جو زه به نه ویمه سن لیجیے یہ مجھ سے بوجھ یہ مجھے بوجھ سمجھتے ہیں نو دو ته وایي چې دا واورئ چې دې ما بوجھ ګڼي ان کا جی بھر گیا ہے مجھ سے او بیا دا ښځه وایي چې د زړه زما نه ډک شوی دی میری ہر بات انہیں بری لگتی ہے او زما ہر خبره بده لگی اور میں نے ان کے لیے کیا نہیں کیا ما د لپاره څه نه دي کړي وہ اسی طرح روتے ہوئے بین کرتی رہی او دغه شانې د ښځې جړل او دا بیانول چپ رہو میں کہتا ہوں چپ رہو دا خاوند وی چې غلی شه زه ته یم چې غلی شه تم جاؤ اپنی بہن کے پاس او بیا ورته وایي چې ته خپل خور کره لاړه شه جاؤ سامان باندھو ځه سامان چې دی هغه وتړه جب تک میں نہ بلاؤ مجھے اگر صورت نه دکاره او څوک ور چې ما ته نه راغوښتلي ما نه ویلي نو هغې پورې ما د خپل شکل و صورت مه ښیه وہ نہیں آ کر رہی تھی تمہارے پاس او بیا ورته دی وایي چې ولې هغه ستا کور ته نه ورغلې دلته موږ کره نه ورغلې دلته موږ کره نه و پاتې شوي وہ شیر کی طرح داڑے شیر کی طرح غصہ کرنا د شیر د منظر په شانې غصه چې دی هغه وکړه دې سړي 2 दिन मेरी बहन आकर रही थी بیچاری کو ساس نے مارا تھا دا ښځه وایي چې 2 ورځې زما خور چې دی دلته راغلې وه دلته پاتې شوې وه او غریبه چې دی ساس شوهر کی ماں خاوند چې کومه مور ده یعنی خواښې هغې وهلې وه نه آتی تو کیا کرتی دلته نه راتې نو څه به یې کول چېرته به تله اب یہ انسان احسان جتا رہے اور وہ سے دے ماما نے دا احسان چیز بادی جتانا یاد دلانا آخر یہ میرا گھر بھی تو ہے آخر دا خسما کو روم دے میں نے اس میں اپنا پراویڈنٹ فنڈ ڈالا نو ما خپل پراویډنټ فنډ چې دی په دې کې د ریټایرمنټ نه وروسته چې کوم فنډ دی هغه فنډ مې په دې کې لګولی دی زیور ډالا میں نے کوڑی کوڑی بچائی اور خپل کالی چې کوم دی هغه مې په دې کور کې ورکړی دی 1 روپۍ مې بچت کړې ده میں نہیں جاؤں گی اپنے گھر سے نو دا ښځه وایي چې زه خپل کور نه نه ځم وہ چیخي بالکل دیوانو کی طرح او د لیوانو په شان کې دی چیغې کړې آپ لوگ نہیں سمجھا سکتے اس عورت کو نو د خاوند وایي چې تاسو دا ښځه نشي وکولی یہ کسی کی سننے والی نہیں دا چا نه والی میاں نے بے بسی سے سب کو مخاطب کیا نو خاوند چې کوم دی په بې وسۍ په حالت کې چې د څه وس نه رسېدو ټولو طرف ټولو نشي دی هغه مخاطب کړو هغه ته وی تم دوسرے کمرے میں چلی جاؤ اچھا میرے ساتھ او پڑوسن خاله کا جی بر آیا نو پڑوسن خاله چې کوم ده نو د هغې په دې من طرز شو دې ته ویل چې ته بلې کمرې ته لاړه شه او دې ته ویل چې راځه ما سره مگر خالہ میں کیوں جاؤں میرا کیا قصور ہے لیکن دې ښځې وی چې خالہ زه ولې لاړ شم زما څه قصور دی ان کا دل کہیں اور اٹکا ہے یہ مجھے نہیں پوچھتے پھر کسے پوچھتے نو بیا دې ښځې چې د ده زړه بل ځای کې لګېدلی دی او چې دا دې زما تپوس نه کړي نو بیا د چا تپوس کړي میں سب سمجھتی ہوں ما ته پتہ ده وہ مچل مچل کر روتی اور کہتی رہی مچل مچل کر یعنی ضد کرنا نو ضد په انداز کې جړل او دا خبرې کولی بابی اب بھیا ٹکٹ لائے ہیں تو 2-4 دن کو کراچی پولیوزدہ نن نے سمجھانا چاہا نو پولیوزدہ نن چې کوم دی هغې دا پوه کوله دې ته چې بابي روندار اوس رور چې دی هغه ټکټ راوړی دی نو لږې ورځې دي 2-3 ورځې دي
چې هغه کراچۍ ته لاړه شه. نند شوهر کی بهن میں نہیں جاؤں گی اپنی ہنسی اڑوانے. نو دې ښځې وویل چې زه خپل مذاق چې دی د هغې دپاره نه ځم چې خلک بیا ما پورې خاندي. میں اپنے بچوں کو نیچ چھوڑ کر جا سکتی ہے. زه خپل واړه نشم پرېښودی. اس وقت گیند باہر سے آ کر دروازے پر زور سے لگی. نو په دې وخت کې بال بهر نه راغی او دروازې مې په زور ولګېد. ہاں توڑ لو دروازے دیکھیں گے تمہارے ابا اور بنوائیں گے. نو ښځې وویل چې ماتې کړئ دروازې او بیا زه به ووینم که نه چې ستاسو پلار چې کوم دی نورې به جوړې کړي. میری آنکھوں کے سامنے یہ حال ہے گھر کا. نو زما د سترګو مخې د کور دا حل دی. وہ جیسے ہیسٹریا میں بک رہی تھی. ہیسٹریا پاگل پن یو بیماری ده هیسټریا. نو د لیوانو په شان پاگل پن چې دی هغه اظهار کو. بکنا یعنی بکواس کرنا. نو د لیوانو په شان کې د پاگلانو په شان چې کوم دی دا بکواس او بد ردي خرابې خبرې چې دی د ښځې هغه کولی.